یو رور تزما رور ہے زما رور زما رور تا بیا در باندې سي چل شوي دي د مراد علي پلارا نن خو دې هغه چې مونږ کلي ته چې دې او زم چې یان خپل نو یو سکره یا ستا بیا در باندې سي پټرا پریوت کمال الدین نانا خو درته غاړه کې خودا کمال الدین چالو چلاو والے تی چالو چلاو چال دسا خطا زوی دا پارا میری وقتا او میری زمون چو از مکا با دا شیالی کورتا زی او میری زما کورتا یوا کو بکینو یا وقبل کور جوڑی او یا دقبل زوی دا تشتور کمال الدین نما تشتور شیالی ما تارزان پروزی مرغی شیالی؟ چیز مکا پا شیالی پا سیخیلو زفا کمال الدین بلا چو ما یاگا پلو رم زما اس دقبل زوی دا پارا دا شیالی کور وقتی کس مکه شیر علی پسې شوانو س ډوله کې بدل ته څوک شیر علی خو نه اچي لور به به کور ته راځي دوه خپې دوه لاسونه نو وایه د کمال الدین د لور څلور خپې او څلور لاسونه دي څه د لندن هغه مېمې له خو خپې لاسونه هم پېنځي او په لوشه به تا په سر ګرځي نه دومره موده در باندې سر ګرځېدلې اوس شکر دی چې اوس خو دې عقل سر ته راغی هو تا مراد علی به څوک پوهېږي مراد علی هغه د خولې نه به دا د میری نوې ټپه څوک وباسي دا ټپه خو د هغه په خوله کې ما یخې وو دا څه او دا به د هغه د سره هم زه کوزوم مو خود اس خبر خبر پتا مناستو هر س سره کول سی کنجبین ماما سره خو ا سنگ دنیا په بلا وړه دا دنیا دې په بلا وړه سره یو خوستا سره ته دیخي په خپل سر می کار نشتا خدا خدا چې د بل چا سره می مات نکو هغه ټول بی ګناو هغه ټول ته سو کې خان زمانه سوا هغه ټول مجرم زم ګناندار زم گناہگار یہ خوستا سر سے گناہ کرے سریا پتے سر کی تم راکن نو چی پوچھ رہے جماعت کی خیفہ رکھ کرے رہے سر مجرم ہم زو گناہگار ہم دا چیا گناہگار دا خدای بندہ تخپل پختو تخپل خور پل خور سو تباہ شم سو برباد شم میری سچ ہمو شو دا سو دی علی ولی جو ہے سما دا سی اسس رزل سما خواری اوبو ہے اوڑا اوبا یو وان سو وارا نو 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 واتر سما کام شم میری ناکام ام سائے علی سب اس یو بل اٹیمپٹ کو بل اٹیمپٹ؟ یہ میں بخود کش ہے؟ بخود کش ہے نا دا کامیاب ہے دے ناکام ہے پا ماں کی دے انہیں میں کامیاب ہے اور کوشش چسپا پیدا کا سب ہے اور سی ایس ایس جوڑے گا چھتا سی ایس ایس شی نو سا سی ایس ایس سر زمان ٹوٹ کیوں یہ تر لے دے میں کلیر؟ زمان عزت زمان شہرت زما سټېټس په هر څه ستا په خپله پېښه کې هم شته په ستاده کې عمر څوک سره کې ګرین خلک دنیا نه اخلي نه دنیا له ورکای سو چې له سو ورکم ما سره دي څه تا سره اخلاص تا اخلاص تا انسانيت او شرافت تا د لیټ اول دین خان په ممارس کې دا د یو خپل پښتون مخې دي ته ځان ته ولې کوس ګوري ما سره پیسې نشته کومل دي نه او نن سبا غاړه ده پیسې په پای چلی غاړه ده پیسې په پای چلی کی په ډیر کې د نوټ کولو خبره ټوټي کولو تر هغه دا والا خپل دا ډېری او دا والا پین خو په دې خبره کې ما ته وزن نه ښکاري وزن په کیسه کې نشته چې زما خپل خبره ده او د خور مولا بابا سو کلمه نه وي
او ما تستا بانگونا تش دا چرد بانگونا خکاری کوکی دیره وی او مطلب پاکی حس نی استا مطلب کار سوی خوزتا نخپل زن پا کونی نشم زما غریبی اچھا دا معلومه دا تا غریب نی دا خدای بنده دا لید اول دین خان پیدری ملکیت زدول تا پسی لیکم دا اول دین بابا ملکیت جلاد خان سر گانا زما دیرس جیره با پتے ستا شو دیرس جیره با پتے ستا خوخلا چی میو تختی دا والے دا با گرانی شکا مالو دینا اسی ما با گرانی شی جلاد خان سر زما پیسلا ہو شوا زما که اس آزاد آدھا باران که پشی بوشی خوزی پا لپو کرا تولو رو نشم کمالو دینا ستا پختون دیر استان شوا زما اوگی دیر کمزوری دی کمالو دینا خوز ستا پا اوگو شواری دم خونا دخپل پلار ملکی او در پا بخم تو پا دی وطن کی مسافری ملمائی زب اتا دی لاز دیسم کغاری پتے کرو نو بے غیرہ پیسا کرو اسی یہ ریدی پیتے مو شوا پتا شا گیرہ دی سپیر شوا خود دنیا پا سو زیادہ نی پویندو شوی رور چی پریوزی نو رور والے لا سوار کئی خلی تا چون خواری باچا با چی لا دمرا دی سو دا تپوس پختن اشتا ستا انجن بیا گرم شوا با چاچی او زد شرالی سر دا خبر خلاصول غوارم او کدے نمانی او زماو دا دا پاتے دا پوی کا چاچی پوی آلی گران دی خود چوچو بوالا خلی کی برکما چی دا دی وقت را خبری نکلی که دا ساده گل پوی دی نو دا حال بینو ساده نده خو صفا دی نیت اینڈ کلیر اور دا سے صفا بندہ ما لندن کے ہمیں دیلی دلے انٹیک دے انٹیک کمال الدین زمانہ از مگاہ لے ماما جی نوہ ریسے تے پریگ دی رہا در تس نکنا زمانہ اکلو شیر علی نے مر گئی شیر علی دا پرد رہ دے اور تو کوئی بسر اور ہم شاہ کے تر مر کے گئی شدری وقت پسی مرا پاس دورا نیا کو بس پڑے از مگا اور پڑے وقت بلالا خبرانی چی ده پردی باید مخبول بار جو خدا پا ده مخبول براخ سبا شجلاتیا زه سبا سبارم ماما جی زمان اسمکتم سلام جو لورتم تا دلیل خبرانی ده کم میره او استاله ده کمانو دنوی چی زوره لور خون ماما جی خو بس زد انکاری شما و خبری پس زد انکاری شما پس خبر چی کل پا دی خبر کستا زخ پر اگده شون مزد پشاشون زمان خبا کشن ما ماده شمشی علی پسا رو دره او چه کمالو دین خبر شون اگه مراد علی تغاره که خواه خواه زبه پوی شو ما تا پسا پوی شو ما وی ده سری ده بار من اگلی و ده منگ اس پخبرو کیا چه دادی رشتی آئی زاید نا مون رالو او تسبه ده ری لالا دونه را تا موانه دو رانی ها صفا خبره کوا صفا خبره داره لالا چه ده دسمکه برسیو ده جنه نا او چه تختا لارا نو صوبارا اور بسے دوار لارا کو خواہ پوئی سم در باندی جنا کیا غر دی در کے شیطان دی در کے او دا شیطان بندے سے رضا ماں مرد بندی پاسی نا ماما جی تاسی برا سارا نکوا زو خون مرم ستاسو ام جم دیم ستاسو دا من نپاسی سن نتاسو ایسا با ماما غزی کو ماما دی ماما ماما جی کے دختے نا والے نے والے دو مستر جلات شرمے کے نا زو جن دیم او زمان مشر تکتا لاسو چھولے سر بڑے نو خبره څنګه ده ماما جی جلا دین نه لال په خپل پر وته دي بخنه ته غواړي ما پی دا ما فای غختو دا پوز پلان دن کې کو دا سه نه ماما جی پلیز پلان دن کې بادام نه چرا ته په پمون او پاکي په بل غختو ډیر سترنګ شو ماما جی لالا نه وای چې قضیه مونږ لا راولي او به سلی خپلې کې فیصلا با تاسو کوئی ماما جی ما دتا خالی شرط خی دے اور دے بس ما دے خبر جواب ستاسو پا مخ کے راکے جواب ور کا جن آتیا ستا جواب داری ستا جواب شیر علی شیر علی زمان رور دے زمان رور دے ستاسو بچے پلوشا دلور دے مورا دلی ستاسو نوسے دقا زمان جوابو او دغه زما سوال د ما مو به قضا دې ته جوړه کړې جناتیا پولیس ته پوه نه کړو د ما شون پکې ته نور پوه کی جوړه نیا خدا خیا چې په ژوند کې یو ځل تم را ته پاتې راغلې خو د شیرې لور با د جناتی کوته دي خبره مې د لالا د شیرالی چې څنګه ستاسو خوښې ماما جی
کمالو دینا تو مطلب خبر آکوا دا مطلب خبر آدادا ماما جی چی دا جلات خان سرا زمان پتے ففٹی ففٹی نیم دا پلوش داج اور نیم دا شیرالی داج زور تا کسا نی سما اور دورا تا پکے نیشی گتکی مکوا کمالو دینا شمشیرالی تا مازلی لیلی دی اور دا آغا خبر آدے تا دا مینز ویستا شمشیرالی سناف شیرالی چی اغتا تا زوی ویلی دی ماما جی نو اغتا زم زوی ویم او پیو شرط او پلاس مو تیریانی بیتا بیا با کمرا پیدا شوی سبا بیا بیا پیدا کیے گم او بیا بیا با فنا کیے گم خوزما بخلی با بسیونم بی او پلواش زما پلواش ما سر ڈرامی مگا وخا چیچر تا نلاغلی بلتزا چاچر تا نراغلی آلتا سا روانی خود اخپلون ماف کو پلواش سلام دن تا روانی او دا زموست آخری ملاقات دی آخری ملاقات؟ تا خفا کیا گا ما پلواش تا گریٹ عاشقان و سر عمر لدا ٹریجیڈی شوی دی استاد وطن گریٹ عاشقان و عمر لپو جدائی کی دا فارن چکرے لگو لی فارن سے بھی جنی؟ پل وطن تاسو و تا پردیس وائے پردیس زندگی تو فتح خان یوسف خان پشان زندہ وطن تختم خود در آبیا و شربانو پشان ما پسی جانا ما پلواش زلی ونی یا مسن چلی ونی پسی با جانا تخزم مہم استاد امین سرمایہ و دائیو فوٹوگرافی تمنا نیزا گنتی پس مائل کی تنرے نرے خندہ کی تو مونا لیزا پیجنے مونا لیزا دانی لکم دوستا گا مونا لیزا میرے انٹرسٹنگ کوشچن زمان پر خیال مونا مونا وا اور لیزا لیزا اور چی دونے اوزے شو نو مونا لیزا تے جوڑا شوا اور چی مونا لیزا تے جوڑا شوا نو نو دنیا نا جوڑا شوا تم ماں تے جوڑ نہ کاری جی کہ جوڑا مطالعہ بارات لم پر خیال مانا سب غاری یو فوٹوگراف ویدوٹ این یا ٹوگراف تبر بات محبت آخری عبدال خوش آبا تصویر واقعی چیزا نخلاص شم تو خوصا پلواش پلیز لک سمائل پلواش پلیز لک سمائل تصویر دواز تو تصویر ستا مخوانم پلواش دستے چونا استاد ازل پشان ستا مخم کانے دے نبی خندار آزی آنے جڑا اور دغا زمان ٹریجیڈی وا بائی زما شرط داوے چی تا اخپل نالج امپروف کا اخپل کوالیفیکیشن زم کوالیفیکیشن؟ نالج؟ زما پا وطن کی رئی علم نخو قیمت شتا اور نا اہمیت تی قیمت نستا مطلب؟ پیسا اور دولت دن تا انسان دا پیسی بطل تلیش خمون دا پیسی نزیاد انسان امپورٹن گرو اور دا غا شخصیت بے پیسی شخصیت دل تخلق بے فیدی شخصیت گنی میری تا پیسے پاسو تا سب پارا بھاری تا زان نا زیاد دا جہان دا پارا تا خبری سکالا نا زیاد دا بل نسیالے دا پارا تا دولت نا بغیر خوزستا تا کوسم نشم کولے زمان تا پاس ستا تا پو زمان پا خوا کرے خوزستا تا پلا پا مخ کے زمان زمان غربت زمان پا خلو لاس کی دی ستا غربت زمان پاور دی زمان کمپلیکس خو نن پتا کی دا کرج سنگ پیدا شو چیز ما تا پیس کے زمانی کو پما پسید اپن جیدا بلی کرو اور زمان دا شخصیت نا زمان دنی کا دولت یہ مضبوط کلا را چا پی رکا ستا خبر شخصیت اصلی ہو اس تا دا شخصیت جاری دیا لی اس دا نا غورم تا آخر سو غوری میری زخ پر پی سی اس کمپلیٹ کو غورم اور تا مقبل صدر کی ڈاکٹر ایڈو کا تو بلا نہیں تجھے تب بالا بطن یونیورسٹیز دا ہر زیلا خوابی پر اٹھے پھینز پھانی ہو سمان مادر دا پی ایچ ڈی نا پاس خفاکی گا ما بچی اگر بلا نا دے زان خلاص شو دا بلا دے چاہتو گا موری
لندن سے لا نه ورته یادوم خبردار که باز گر چا زما خور پس غلط خلو کنه نه غصه به مات کړی وی زما نه خلی ما دي شي خو تا به هر وخت میری میری کول نو پته خلب ما میری میری هم کړی خو موري موري بن هم کړی اوس په خوري خوري کوم سو پکې سره نشو سو دغه نه ساجد پات هم نه اوس چې مون سو ته پکې سره نه تا سوی دادا د شیلی په کور کې مستا خبرو کړو ما ماګانو په ګوتو له غولو د دې څخه د مور ولې موري کمالو وین په پلو شي په دې پینځل د جره مو په دې مولیکا زه خو دې ستا موري دل او زما موري دل ستا د خبره ما پوره ونه ده موري پچې چې پلوشه دې کور ته راشي نو سترګې به میرا ناشي نو ولې مخ کې د لبستر ګو چا پټا تړلې وسو تا خو هغه خپل رور د پاره خپل کوري او بیا رور بچي ما خو پلوشه په منست وختله خو پلار دې پټي ته سترګې سپینې کړې وې زه ورځم چې چاچی سره خبره پخه کړم حواله خو دې زوی سره خبره پخه کړې یک وخت پچی ستا رضا ده زما رضا رضا ده مورې خو زه یېرېږم ته څه نه خو خو د هغه جنان نه پوښتنه وکړې اسی نہ چاہتا ہم دشمنی کا وتا اوزر اشوکا ڈگریٹ پس مکھا وینانا مینا وارم امن سکون پیس سمکھا تولے کوا سریا نکاح پا دے زے اتھارے ماما جی خو دولے با دا جنائے دا تعلیم دا پورا کولو نا روشتو در کوم نو دا دور مودا پا زمون نگارے سور پا سور پروتی کی پسے کار تیر شو نو
چی دعوی خیر اکو زر نکاتا رئی گڑی تا سری چیتا دیاو دا چرتی زا تختم نا ماما جی زا خار پڑی دم او کلی تا در روانیم کلی تا کلی کی زما ٹول کام کبیلاو سی او ڈلتا زما یو زوید ہے آگا مرانا لندن تا روان دے لندن تا اوکے پاپا زما ٹکٹ اوکے شو بھائی بھائی میری شکل کی تو لندن تو روانی داسے کو بنا سکنا لندن کی تاثر صحیح کری گی ڈاکٹر وطن کیا تقریب دی مادل تزان ایڈریس نکلے شو گرینڈ پا خپل وطن ته روان خپل وطن ته هر چا خپل وطن لندن لندن نه کشمیری ما تل دې مشاوره نه کړو مارا دا وخت ما تل نو هدي دی راځه راځه چې زو هری یس جنی پنو اشر ته ځان اسما سی اف کول لرا نه غلا نو جنی اټس امپاسبل فور هر بابا